د ګروپ یارانو جوړ یاست په خیر یاست سلمان بھائی دا څلورویشت تاریخ دی 5مه میاشت ده د جمعې ورځ ده دا د اوس سهار تقریبا داسې ګړۍ نو ټیم ولاکه اندازه راکوي دغه یا به 10 نیمې یا به 10 بجې دغه اګر دا د اوس راورسېدی د خیره څه دا دی دا نن راورسېدی د خیره سره دا اګر نه رسېدلی سلمان بھائی داسې ورته وګوره دا اګر دی اسې بھائی دا هم ستا فرمایش دی